ده المرسلات مبارکه سوره چه ده قرآن عظیم و شان و اویومه سوره ده په مکه معظمه کې را نازله شوې ده. 50 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیات څخه اورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. ده الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پوره رحم لرونکی دی. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع قسم دای په هغو بعدونو چې پرله پسې لیږل کېږي، بیا په طوفاني الوتو چلیږي او وریځې په راپورته کولو خوروي، بیا هغه چیروي بیلوي، بیا په زړونو کې د خدای یاد اچوي، د عذر په توګه یا د ویرېدنې په توګه. د کوم شي چې له تاسې سره وعده کېږي هغه اروم ورو راپېښېدونکی دی. فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت بیا کله چې ستوري ورک شي او کله چې آسمان وڅیرل شي او کله چې غرونه والوزولي وران کړل شي او کله چې د پیغمبرانو د حاضري وخت راورسي په هغه ورځ به هغه شی واقع شي. لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين ده كومي ورزي لپار ده كار زنده ول شوه ده ده فيصلي ده ورزي لپار او تت خباري چه هغه ده فيصلي ورز سده تباهي ده پا هغه ورز ده دروغ گنون كل پار. ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين أيا من پخواني چه حق دروغ گنل حلاك نکرل بیا با پا همغو پسه من رستنی مجرمانو خوزو لمجرمانو سر من هم داغت سکو تباهی ده ده غی ورزی ده دروغ گنون کلو پارا. ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون ويل يومئذ للمكذبين أي من لنا تشيز أوبونا تاسي فيدان نكري او ترې ټاکلې مودې پورې مو هغه په یو محفوظ ځای کې تم کړي. نو ګوره موږ په دې قادر وو او موږ د ډېر ښه قدرت درلودونکي یو. تباهي ده د هغې ورځې د دروغ ګڼونکو لپاره. الم نجعل الارض کفاتا احیاء وامواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين ایا موږ ځمکه د خلکو راغونډېدونکې ساتونکې نه ده ګرځولې د ژوندیو لپاره هم او د مړو لپاره هم او په هغې کې مو دنګ او لوړ غرونه خښ ودرول او پر تاسې مو خوږې اوبه وڅښلې تباهي ده هغې ورځې د دروغ ګڼونکو لپاره. انطلقوا الى ما كنتم به تكذبون انطلقوا الى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب زيبو استهمق خواته چه تاسه هغه دروغ ګڼه زید هغه سیوری خواته چه دری چانگی لدی نو یخ کون که او نو ده اور ده لمبو مخنی اون که. اینها ترمی بشرر کالقصر کانه جمالت صفر ویل یوم ایذ للمکذبین اغا اور با ده معنی و غنده غاٹ غاٹ بچری غرزوی چه ده الوتو پا وقت که با داسه کاریگی گواکی چه هغه جیر و خاندی
تباهي ده غير رجزي ده درو قنون كل بار هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين دا هغه ورځ ده چې په هغې کې به هغوی نه څه ووایي او نه به هغوی ته موقع ورکړه شي چې څه عذر وړاندې کړي تباهي ده د هغې ورځې د دروغ ګڼونکو لپاره هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين دا دی پریکړې ورځ ده مونږ تاسې او له تاسې مخکې تیر شوي خلک راغون کړي یاست اوس نو که تاسې څه دسیسه جوړولی شئ نو زما په مقابل کې جوړه کړئ تباهي ده هغې ورځې د دروغ ګڼونکو لپاره إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون پرهیزګاران نن په سیورو او چینو کې دي او څه میوې چې هغوی غواړي د هغو لپاره حاضرې دي كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون بخوان سر خوري و تسخي دخبل و هغو عملون و ببدل كي چتاسي كريو إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين من خو خلق تهم دغس مكافات وركو تباهي ده هغي و رجزي ده دروغ گنون كل پارا كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون ويل يومئذ للمكذبين وخر يوم زي چرچي وكري لغ ورزي بحقيقت كي تاس مجرمان يي تباهي ده غي ورزي ده دروغ غنون كلو پارا وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين کله چې دوی ته ویل کیږي چې رکوع وکړي نو رکوع نه کوي تباهي ده د هغې ورځې د دروغ ګڼونکو لپاره فبأي حديث بعده يؤمنون اوس له دې قرآن نه وروسته بل کوم کلام داسې کېدای شي چې دوی پرې ایمان راوړي